قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. سورة الرعد آیت 19، درود شریف ہوا ہے. الہی قانون دے څوک داسې دي چې هغوی د خپل سترګو نه کار اخلي، هغه نظر چې کوم د دې ظاهري سترګو وي نو دې ته بصارت وایي، او هغه نظر چې هغه د زړه د سترګو وي نو هغې ته بصیرت وایي. نو چا تاسې څنګه په ظاهر کې په دې ظاهري دنیا کې یو هغه سړی دی چې چاله بصارت ورکړی شوی دا سترګې، نو دی په دې ظاهري دنیا کې دی، او چې کوم سړی په دواړو سترګو ړوند دی دی تاسو یو شان حسابوي؟ آیا په دې خپلو کارونو کې، دنیا پر روزګار کې، او د دنه چې کومې بنی آدم توقعات ساتي، او د دنه کومې تقاضي د دې معاشرې، نو آیا هغه د روغ بنی آدم نه چې بالکل ټیک ټاکی، او چې کوم په دواړو سترګو ړوند دی نو د دواړو نه یو شان تقاضي خلک کوي، او یو شان تنه توقع ساتي؟ نو ظاهره خبره ده چې داسې نه ده. نو چې څنګه په ظاهري دنیا کې داسې ده، نو دقه شان د ایمان په میدان کې، او الله ته د نزدېکت په میدان کې هم داسې ده. او داسې قسم مضمون په دې قرآن کې بېشماره پیرې ذکر شوی دی. آیا اطاعت کوونکی او فاسق دواړه برابر دي؟ نو دلته داسې صفات د هغه خلکو بیانوي چې چا ځان له د زړه سترګې کولو کړي دي، او حق پیژني، باطل پیژني، او د حق اتباع کوي، او حق پسې ځي، او د حق تلاش کوي چې کوم ځای به وي، او د باطل نه د ځان د بچ کولو کوشش کوي. دا هم ډېره اهمه خبره ده، ګورئ، دا هم ډېره اهمه خبره ده چې بنی آدم چې څنګه په ده باندې دا لازمه ده چې دی به د حق تلاش کوي، نو دقه شان به دی د باطل د پہچان کوشش هم کوي. ګورئ، چې دی باطل وپیژني نو ځان به ته خلاص کړي، او ځان به ته بچ کړي کنه، کنی بیا خو به په ده باندې التباس راځي. د دې وجې نه حذیفه ابن یمان رضی الله عنه وایي چې ما به د پیغمبر علیه السلام نه اکثریت د شر د خبرو تپوس کو، خلکو به تینه د خیر تپوس کو چې جنت ته به په سوزو، او د ټولو نه لوی عمل کمیو دی، او د ټولو نه لوی جهاد کمیو دی، او اصلي هجرت څه دی؟ نو نبی کریم مبارک به ول جواب ورکو، ما به تینه دا تپوس کو، یاره جی د ټولو نه لوی فتنه څه ده؟ یاره منافقت څه ته وایي؟ ځکه چې دا خراب خراب سیزونه به نه وپیژني نو ځان به تینه بچ کړي کنه. نو دواړه پیژندل او بیا د حق تابعداري کول، دا به هغه سړی چې چا خپل ځان له د زړه سترګې کولو کړي، د دې طلبې کړي. سترګې خو به ولله کولاوي، خو دی به طلبګاري نو کولاوي به ولا. نو د هغې صفات یې دلته کې بیان کړي دي، او تشبیه والله په مقابله کې د ړوند سره ورکړی ده. په مقابله کې
وی افمن یعلمو آیا هغه سوک چې هغه په دې پوئیگی چې انما انزل الیک من ربک چې هر هغه شی چې هغه تا ته ستا د رب د طرفه نازل شوی دی الحق هغه حق دی. مونږ په دې دغه کې اردو پښتو کې اوم دا ټکی استعمالیږي، انګریزی کې مې استعمالیږي معرفه نکره، یعنی معرفه نکره خلک وایي کنه. نو انګریزی کې عموماً داسې چې د یو سیز نکرهی کله هغه معرفه کوي نو دی ورسره یو ځای کې، نو اسې ماسټر ماسټر ته وایي خو دی ماسټر، نو د هغې مطلب دا چې دا پریشا ماسټر دی. نو عربی کې داسې ده چې یو سیز کله نکرهی کنه نو هغې سره الف لام یو ځای شي، نو رجل څه ته وایي سړی، خو الرجل چې الف لام ورسره وي نو بیا مطلب دا چې دا یو خاص دا پریشا سړی دی. نو دلته کې الحق هغه شی چې د الله د طرف نه نازل شوی دی تا ته، نو چې څوک دا مني چې دا شی الحق دی ام دا حق دی بس، بل څه دې نه علاوه هر څه باطل دی. دا ډېره اهمه خبره ده چې دلته کې دا حق باندې الف لام داخل کړی دی، نو د دې مطلب دا دی چې کوم څه تا طرف ته نازل شوی دی حق دا دی بس. نو د دې نه علاوه چې په دنیا کې څونه ازمونه دي دا ټول باطل دی. که هغه آسماني مذهبونه دي نو د قرآن او د پیغمبر پاک په راتلو هغه ټول ختم، یهودیت او نصرانیت وغیرہ. او کناغه د انسانانو جوړ کړی شوی سیزونه دي لکه د سیکانو مذهب شو یا د هندوانو شو یا د بل شو، او یا په جدید دور کې هغه نوې نوې هغه نظریات دي چې هغې له هغې د مذهب نوم نه ورکوي، دین ورته نه وایي، هغې ته معاشي نظریات وایي لکه سوشلزم او کمیونزم او نور نور ازمونه قسمه قسم په دنیا کې شته، فاشیزم او پلانکیزم دا ټول باطل دي. الحق صرف دا دی بس چې دا دلته الله نازل کړی دی، او یا د دې د عملی امپلیمنٹ کولو دپاره پیغمبر پاک ته سنت ښودلی دی، هغه هم د الله د طرف نه نازل، نو اصل حق دا دی بس، باقی هر څه باطل دی. وانما یدعون من دونه هو الباطل، د الله نه سوا هر څه باطل دی او د الله د کلام نه. کدی سره ډګر ای له کدی سره ډګر ای نو باطل دی، کدی سره ډګر نی بیا خو خیر دی. اوس مثال په طور باندې د دنیا د علوم دی کنه، نو دا خو د خدای دین سره څه متصادم نه دی کنه، نو بیا خو ټیک ده، خو که په تصادم کی نو بیا هغه باطل دی. نو دا سړی چې دا ټول عرصه دی حق ګڼي، کمن هو اعمى، دی دا هغه چا په شان دی چې څوک ړوند دی او د حق او د باطل ته د سره پہچان نه کیږي. ډیره زیاته د افسوس یو خبره ده او ډیره د غم خبره ده. حدیث کې راغلی دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې اخره زمانه کې به د ممبر او د محراب نه، ممبر محراب خو نه دی یاد کړی خو لکه مطلب یې دقه دی، چې د ممبر او د محراب نه به د دجال ذکر ختم شي. خلک باړو دا وایي نه چې دجال هم را روان دی، او که څوک دا وایي که نه نو هغه ته به خلک دقیانوسی وایي چې دا مړه تا څه جوړ کړي، دا څه دجال څه چل دی. او دجالی فتنه هم دا ده چې ستا د ذهن نه دا وباسي چې دجال هم یو شی دی را روان دی. او زموږ ښکلی پیغمبر فرمایلی دی چې د جمعې په ورځ باندې کم بنده سورې کهف وایي نو دی به د دجال د فتنې نه الله محفوظ ساتي. نو ګوره دجال یې نه دی یاد کړی، د دجال فتنه. او فتنه به د هغه نه مخکې راځي، نو دا موږ چې په کوم دور کې یو که نه، نو دا ګورې دجالي دور دی، دا د دجال د فتنې دور دی. هغه په خپله خو یو پرسنلټي دا خو به راځي، خو لکه کوم حالات چې روان دي او داسې کیږي، نو دا یو ډېره اوږده موضوع ده که چېرته خدای مقرره کړه، نو دا دجال یو پوره موضوع ده.
هغه اول ورځ دغه راغلی و عدنان کاکا خیل صاحب مدرسې ته. نو ما مونږ یو ځای ناست وو، وی دغه دی ده څوک د چا نه تپوس وکړي چې مفتی صاحب راغلی و. وی هغه ورته وی چې کوم مفتی صاحب؟ وی هغه مشرف والا. وی ما چې ورته یادی که نه، نو چې هغه مشرف والا. نو ما ورته وی چې دا تاسو زما بد بیانوئ که ښه راله بیانوئ؟ چې هغه سره راله نوم اخلي که نه، نو دا خو ته زما مذمت کوې. او بل شی دا دی چې زمونږ استاد دی مفتی ابوالبابا شاه منصور، نو هغه هغه دجال کتاب لیکلی دی درېو جلدو کې دی. نو چې څوک د چا نه تپوس وکړي چې پلانکي صاحب ته مفتی صاحب راغلی وي، کوم مفتی صاحب؟ هغه دجال والا. نو وی زه ورته مینتونه کوم چې هلکه هغه دجال والا نه دی، هغه امام مهدي والا دی. ښه، نو دا خبرې اړو د خلکو نه بیګانه کېږي. خلک چړون شي نو هغه ته بیا اړو دا پته لګي نه چې حق او باطل څه دی. هغه پته جعلی فتنه څه پوهېږي؟ هغه خو دغه شي. نو څلورو ړندو ته چې اتي ودروي دا لاس پرې ووښی څنګه دی که نه؟ بس هغه قصه ده که نه. نو هغه یو ویله په خپل لاس ونو وي دا اتي داسې د لویې ستنې په شان یو شی دی. او هغه بل ویله په لکۍ لاس ونو، هغه وی مړه خو پوچي دونه ونه شي وسود. او چا ویله په ملا لاس ونو، هغه وی چې دا خو هغه دیوالو خلاصېده نه، یو لوی کورد را دیوالو خلاصېده نه. چا ویله په خړتم لاس ونو، هغه څه بل څه وی. نو چې سړی ړوندي نو هغه خو به د هر څیز نه څه یو بل څه راوباسي. او دا نظر به د بني آدم په څه جوړېږي چېره دې رښتیا او دروغو پېژني، هغې دپاره دا معیار ده. دا نظر به په دې جوړ شي او دې به رښتیا دروغو پېژني. انما یتذکر اولو الالباب، نصیحت خو د عقلونو خاوندان حاصلوي. او د هغې اوس صفات شروع کوي چې د عقل خاوندان او د سترګو خاوندان او د بصیرت هغې دا صفات دي پکې. الذین یوفون بعهد الله، دا هغه خلق دی چې دی د الله پاک وعده سرته رسوي، د هغې وفا کوي، ایفا عهد. او هغه وعده چې کومه الله ترې ناغشتې ده، الستو بربکم؟ قالو بلا. او دغه شان الله بې شماره وعدې اغېستې دي د بني آدم نه، د خپل اطاعت وعده. اصل بس دا وعده ده چې بس زما به منې، لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام ته وی اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، د خپل اطاعت وعده. ولا ينقضون الميثاق، او دی الله سره کړی شوی وعده ماتی نه، د ایمان خاوندان. والذین یصلون ما امر الله به ان یوصل، او دا هغه خلق دی چې دی پوره کوي هغه څه چې الله پاک د هغې د پوره کولو حکم کړی دی. بې شماره څیزونه دي چې د هغې د الله د پوره کولو حکم کړی دی. دا مونځ هم پکې دی، د دې د سرته رسولو حکم یې کړی دی، ټول عبادات پکې دی. او بیا د ټولو نه یو غټ شی چې د هغې د پوره کولو الله حکم کړی دی، نو هغه صله رحمي ده. ښه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صله رحمي الله پیدا کړه، نو ځان ته مخامخ ودروله. اوس دا صله رحمي خو داسې څه حسي شی نه دی چې ګنې سړی ځان ته ودرېږي چې دا داسې یو شی دی، یو بوجی ده که نه. الله خو په هر څه قادر ده. هدې داسې مثال دی لکه قیامت کې پیغمبر پاک فرمایي چې مونځ له به الله یو شکل ورکړي، او دا مونځ به راځي او ده ته به ولاړي چې دا ستا هغه مونځ دی. ښه، هغه یو شکل به وي. نو اوس مونځ خو د بني آدم د حرکات او سکناتو نوم دی، خو هلته به د دې مونځ هم یو وجودي ظاهر کې. نو چې څنګه د ټولو اعمالو له الله پاک وجود ورکوي په قیامت کې به، نو دغه شان په ابتدا کې چې کله صله رحمي پیدا کړه، وی دا صله رحمي یو غیله یو وجود ورکړه او ځان ته یې مخامخ کړه، نو دې صله رحمي ورته وی چې خدایه زه په تا سره د کټ کېدو نه پناه غواړم. دا داسې ځای دی چې زه په تا سره پناه غواړم چې ما دې څوک کټ کړي. صله رحمي کټ کېدل پېژنې که نه؟ یو ورور ته تکلیف یې په غضب اخته وي، او هغه بل باندې پروام نه وي، چې کوي به مړه څه کوي به کوي. دا ټولې رشتې مونږ ته پښتو کې رشته پالل وایو، رشته پالل.
نو وی الله ورته په جواب کې دا په مشکات کې حدیث ته وی الله ورته په جواب کې وی چې یس ال رحمه تب په دې رضا شي چې څوک تا اوپالی نو زه باغ سړی اوپالم او چې څوک تا کټ کی نو زه باغ سړی کټ کوم. داسې شی نو د پردو خلکو سره د یعنی د خپل رور سره او د خور سره او د تره سره او د ماما سره او د تره زوی او د ماما زوی او کاکا او ماما دا خو د وینې رشتې دي. نه نه پردو سره پالل پردو سره د بخاری شریف حاشیه کې لیکلی دي چې پیغمبر علیه السلام په کور کې ناست و حضرت عائشه وه وی په دې کې یو مشره ښځه راغله نو پیغمبر پاک ورته ډېر په خیر علی وی مرحبا او بیا هغه کینوله په یو ځای باندې او ډېر قدر خاطرې والا وکړو نو چې لاړه نو ماتې نه تپوس وکړو چې صاحب دا ښځه خو ما نه پېژنده دا څوک و دا خو زموږ رشته دارو کې نشته وی ما ته وی چې دا زما د لومبنۍ بی بی خدیجې ملګرې وه سهیلي وه نو دا په هغه زړو سترګو راغلې وه ما وی د کور نم بینوا واپس لاړه نشي د د داسې ښځې چې چاته پخوا مړه ده او د هغې هم سهیلي صرف ملګرې چې تا سره رشته دار نه و نو داسې د ټولو خلکو هغه حقوق او د هغې هغه ضرور هغه مخې ته کېښود دا مطلب نه چې خرچ هر چا سره سړی څه مالي امداد کوي دا مطلب یې نه خو چې زړه یې مات نه شي. نو دا دا هغه چې دی پوره کوي هغه سیزونه چې الله د هغې د پوره کولو حکم کړی دی ویخشون ربهم او دی یریږي د خپل رب نه ویخافون سوء الحساب او دی یریږي د ناکاره حساب نه چې خدای پاک را سره چېرته د سزا معامله را سره ونه کړي او بل دا ده چې والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم دی صبر کوي د خپل رب د رضامندۍ په تلاش کې یعنی صبر د دې لپاره کوي چې الله رضا شي د مجبورۍ صبر نه بعض اوقات خو سړی انتقام نشي اخیستی او نیا چاته غږ نشي کولی نو بس خود صبر دی نو خود صبر دی څه وکړي نه نه دې ښه په بدله اخیستو قادر وي او بیا هم نه اخلي او دا سبق د مونږ د چا نه حاصلو نه د الله نه حاصلو دا الله نه حاصل ځکه حدیث کې راغلی تخلقو به اخلاق الله دا الله په اخلاق ځان مزین کې داسې کم یو شی دی په کائنات کې چې الله د هغې په ذریعه زموږ نه انتقام نشي اخیستی یا د یو انسان نه نشي اخیستی یا د یو جن نه نشي اخیستی یا بل پوره کائنات نه نشي اخیستی او بغاوتونه کېږي او ګوره هغه پې قادر دی چې ځمکه ورته وشلوي او بس ورننه باسي نه کوي نو دا چې کوم قدرت د هغه د خلکو په دې سزا دی او د هغې باوجود هغه انتقام د دینه نه اخلي نو د دې نه یو سبق دی واخلي سړی چې یاره صبر دی برداشت دی کوي د هغه د رضامندۍ دپاره کنی که دا نظام انسانانو ته والی شي که نه مثال په طور تاسې خو کیدی نه شي خو هسې خبره کوم نو بس مونږ خو به د هر څه یو بل راچولي دا هندوستان کې یو سړی هندو شوی دی تاسو ته پته ده وسیم رضوی دا هغه خبرې که تاسو اورېدې که نه نو سړی وایي چې یاره زما اوس نشته نو څو ده سره څه وکړم چې هغه د پیغمبر علیه السلام په شان کې هغه کومه ګستاخي کوي خالقه پروردګاره او مخې ته یې قرآن پروت دی او بس هغې راغشتی دی او داسې شلولې را شلولې دی وایي دا ټول د دهشتګردۍ نه ډک دی او نو داسې که اختیار زموږ وي نو بیا خو ورته مونږ ځمکه شلولې وه او بس یې پکې دن نه تلی وو نو الله ورته ګوري او پې قادر دی او ویني یې او اوري یې او غږ ورته نه کوي بس د هغه یو نظام دی نو دا صبروا ابتغاء وجه ربهم نو دا که د بني آدم په خپل ذات باندې داسې چلي که نه په خپل ذات او دی برداشت کوي دا د الله د رضا دپاره کوي نو لوی کمال دی هغه چې دین ته نقصان رسي نو بیا خو برداشت نه دی پکار او کنه سړی دا برداشت کوي چې پیر چې دا جمعه روان کې په دې کراچۍ کې دغه برداشت خو نه دی پکار واقاموا الصلاه
او منز قائمی و انفقو مما رزقناهم او خرج کئی دا حق مالنا چی کم منگ دیل ور کرده سر و علانیتن کل پا پٹا او کل پا خکارا ہر زی کے پٹا ام نیخا کل کل پا بنی آدم خکارا خرج کئی دے وجینا علماء دا سی ویلی دی چی خدا سی دا چی بنی آدم دے فرض زکاة علانیہ ور کئی گورے دا موقع مناسب علانیہ دا غی وجہ دا دا چی کدے فرض زکاة لکہ مثال پتور دا لوی اختر قربانی سڑے پٹا کئی پٹا اس سوک دا زاننا نخبرائی نو خلق با پیپیا تحمت لگئی کنا چی گورا مالدار سڑے دا قربانی نکئی نو پٹول نی پکار دا بازی سی زنا لکہ بیا با تحمت شکار ہے او نفلی صدقہ کی خسوک چونکہ ملامتا کولی نشے نو آگا چی سونا پٹائی نو دونا بہتر ہے دا سر رن چی دے نو دا دا نفلی سر دے او علانیتن دا فرائض و واجبات سر دے دغشان چل پا منس کی ام دے گوارے خواہ چی سڑے اوی یرا ریا رازی ریا پا کی رازی نو دا فرض منس لجومات تا نزی نو دے پا دا توت پا لخت وال گواری چی وی ریا پا کی رازی نو فرض منس جومات کے نکی نر دا با کی او نفلو نا نو آگا دے سڑے پٹ کئی نو دوالا چک دے ویدرعون بالحسنات السیئات او دفکوی پنیکے سرا ظلم لرا گناہ لرا یو سوک پہ زیادتی ہو کی نو داغی جواب پخکل شکل باندے ورکے اولائک لہم عقب الدار خودام دا موقع مناسبی دا خراب خبری دا خراب سلوک جواب کی خکل سلوک کول دام دا موقع مناسبی بعض اوقات با بعض سڑی بانے بدا سی اوڑی چی سڑی ہوئی چی کده سر ما خس سلوک اوکنو گوری دے مستی گی خوا نو آغا دور آغا وقت کی گوری بیادا خس سلوک بندن دم تا وبال جان چی نو آغا ساتھ کی خدا سی مطلب دا دے چی دا موسیٰ علیہ السلام دا سک نکار آغشتا پکار دے او که بندہ پدی پوئی کی چیرہ دا سڑے دا سے دے چی بس یو کار اوکا گلتی ہوشوا نور دا معافی چی ہوشی نوائی سر بکار ٹک شی نو بیا معافی پکار دا عرض ہے کہ صدیقی خوی نہیں پکار کل کل عمری خوی ہم پکاری عرض ہے کہ عیسوی خوی نہیں پکار کل موسوی خوی ہم پکاری دا مطلب دے عیسیٰ علیہ السلام تو شا معافی معافی ہوا اور موسیٰ علیہ السلام دا سڑی راب بقاو بے والا نو دوالا پا موقع مناسب دوالا کار ٹک دے معشومانو سر سے مثال ہے لکا معشومانو سر صرف مینا کول نو دا خود حلاکت تے تباہی دا چا سڑے تیز گزار نو باسے او کنا ار وقت ٹکی نو بیام روانا تباہی دا نو موقع موقع تا قتل پکار دے دا دی دا پارا خ انجام والا کور دے جنات و عدن چا باغون دا اسیدو دے یعنی ریزیڈینشل گارڈنس چی ستا ہوئی اسیدون کی کورون دا اسیدو یدخلونہا چی دی و پاغی کی داخلی گی ومن صلح من آبائهم و ازواجهم و ذریاتهم والملائکتو یدخلون علیہم من کل باب داڑی راجی و خبر دا پلار اللہ تا نزدی کزوے نو کل یو یا کل بلی نو کله به پلار نږدې او زوی به هغه عمره پاک او پرهیزګار بنی مسلمان به یې ګورې مسلمان به یې خو هغه عمره پاک خو نه هغه زوی او کله به زوی ډېر پاکي نو پلار به هغه شان رسېدلی نه نو اوس چې کوم دغې ده کم یو پکې ډېر پاکي نو ظاہرہ خبر ہے چی پاگا خوب آگا حیثیت خوب پا جنت کی اچھتی کرا نو چی اس دزوی حیثیت اچھتی دکا چی آگا زوی خوب دندار او داگا پلار پنیس بٹ دیر او درجی سو دی درجی خوب سلور دی پا قرآن کے بنیادی درجی یادو ما بنیادی انعم اللہ علیہ من النبیین والصدیقین والشہدائی والصالحین آخری درجہ کی صالحین دی اسی نیکان خلق بس او اسی نیکان بیا زان لپا درجو دی کنا چکم سڑی خب پابندے سر پینز وقتا منس کئی
خو امامت ته خیال نه ساتي وی کی خو په امامت نه نو دام نیک ته خو دده د پاسه چې سچا نه امامتی نه پاتې کیږي دا مونږ صرف د مانځه مثال به ورکو نور باقي سیزونه خو هم شریعت دنیا احکام دي کنه او څوک به داسې چې د هغه نه بیا چاش مونځ نه پاتې کیږي نو څوک به ورپسې د ماښام پسې شپږ رکاته کوي نو څوک به بیا د شپې پاسي نو دا دا په دې صالحینو کې اوس قطع بره کنه ښه نو چې کوم زوی د پلار نه په درجه کې بره شه د خپلو نیکو اعمالو په وجه لکه داسې به ووایو چې دا زوی فی سبیل الله جهاد لتلی د الله د رضا د پاره ولته شهید شو نو اوس د شهید درجه سویمه ده درېمه ده کنه نبیین صدیقین شهدا او هغه پلار یې په صالحینو کې پاتې شه اوس که دی په جنت کې خدای پاک جدا جدا کوي نو ظاهره خبره ده چې دا خو به د دې دپاره یو خفګانی کنه ظاهر کې خدا سي معلومیږي چې دا به یو خفګانی چې اوس د اجیره نه جدا دی داسې خو د الله قانون نه دی چې ګنې ده ته حیثیت د شهیدانو هغه ملو دی او راښکته کی چې پلار سره یو ځای شي ځکه چې پلار یې خو صالحینو کې دی ځکه دلته ټیر کیسه راغلی ومن صالح من آبائهم ومن صالح نو دې پته ولګی چې پلار یې خو په صالحینو کې دی ښځه هم په صالحینو کې ده و ازواجهم او بیا د ده بچی دي و ذریاتهم هغه ټول صالحینو کې او دې په شهداو کې دی دا د الله د عدل نه خلاف ده چې دې د شهداو نه راکوس کې او صالحینو ته یې راولي نو هغه ښځه بچی او مور پلار به د صالحینو نه اوچت کې او ده سره به د شهداو په درجه کې کې چې دی خوشاله یې چې په یو حیثیت یې نو یدخلونها دی به د جنت ته ورځي ومن صالحا او هغه چې کوم نیکان او صالحان خو یي خو د ده د درجې اسې نی من آبائهم د ده د پلارانو نه پلاری نیکیی موری و ازواجهم او د ده د ښځو نه د دې د ښځو نه و ذریاتهم او د دې د اولادونو نه والملائکتو او فرشتې یدخلون علیهم داخلیږي به په دې باندې من کل باب په هر دروازه د کورونو دروازو ته به فرشتې ور حاضریږي او دا به ورته وایي سلام علیکم په تاسو د سلامې په جنت کې د سلام رواج دی او د دنیا سلام خو د دنیا د پیغمبر د خدای فرمایلی دی چې افشو السلام بینکم اطعم الطعام په خلکو ډوډۍ وخوروئ و افشو السلام او دویم سلام له رواج ورکوئ یو بل ته سلام کوئ ښه چارې مه وایئ سلام نو تدخل الجنة بسلام تاسو به جنت ته په سلامتیا دننه شئ نو چې دا خلق دا جنتیان اے جنتیان څه خو مونږ چې که خیری جنت ته ځو نو دروازه کې به فرشتې ولاړې نه ولې خیال هم نه دی څه ځو به که خیری ښه ان شاء الله او که نه ولې دې ته به دا هندوان ځي څه ټیک ده چې بس مجرمان یو او بس خو خدای به معاف کوي که خیری که نه او بس سوال به ته کوو به بس دا ده چې یو سړی و او حدیث کې راغلی دی بخاری کې حدیث دی وی وصیت یې وکړ چې زه مړ شم که نه نو ما به ایره کې زامنو ته وی داسې به مې وسوځوی چې ایره شم او بیا به زما هغه ایرې ټولې ونولې په دې دریاب کې او په دې وچ او په دې لمده به ونولې بس چې زه ختم شم وی چې څنګه دې ختم شه که نه او هغه ایره کو بس وینوسته جو دقه دی چې خدای راجم دی که دا هغه ایرو ته حکم وکړ ویله راغونډ نو جوړ اون دی بیا واپس دغه کوزان ته مخامخ ودرو وی دا کار دی ولې کړی دی تا څه خیال و چې تا بیا نه شم جم دی کولې هغه نو هغه ورته وی خدایه وی تا ته پته ده چې دا کار ما ستا د یارې کړی دی ما ته پته وه چې ته بیا جم دی کول کولی شي خو دا ده چې ما وی چې زه رک شم بس چې زه رکېم نو چې بس یي چې زما دا نوم نشان رک شي نو دا کار مې ستا د یارې کړی دی بس الله وی او ټیک ته
تا زما دې رکړې ما ته پته جنت ته بوزه او نو بس دا خو دلته نه پیسې لی دي بس خدای دې زموږ لپاره پیسې لو کی ها اسی پیسې او حدیث کې دمر غلې دي چې دا الله نه خو امید ساته ګوره نو دې جنت په دې دروازه کې به فرشتي ولاړي نو سب وی قرآن نو داسې ویلې وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم فرشتي به ولاړي هغې به ورته وی سلام علیکم و تاسو دې سلامي طبتم ډېر خوش نصیبه خلق راغله او خالدین دلته به همیشه اوسېږي نو یو دا ده چې په جنت کې به داخلېدو سره به سلام وي دویم دا سلام دی چې فرشتې به د هر سړي کور ته ورځي ښه والملائکه یدخلون علیهم من کل باب په هر دروازه به فرشتې ورننوځي د خلکو په کورونو باندې او دا به ورته وایي سلام علیکم په تاسو دې سلام وي او دا جنتیان به په خپل منځ کې هم سلام اچوي تحیتهم فیها سلام خپل منځ کې چې یو بل سره ملاویږي که نه نو سلام به کوي او د ټولو نه لوی سلام ابا پی الله پاک کوي ګوره الله ویلی دی سلام قولا من رب الرحیم د رب رحیم نه طرفه دې په تاسو سلام او د دې مضمون په حدیث کې اصل کې راغلی دی چې الله تعالی به جنتیانو باندې تجلی کوي ښه داسې تجلی به پکې د بره نه نو باقاعده آواز به ورته کوي جنتیان به اوري او ورته به داسې وایي السلام علیکم یا عبادی او زما بندگانو السلام علیکم او دی به په سجده پرېوتي خو دا ده چې هغه سجده به لامحدود مدته پورې هلته خو بس ستړی کېږي نه سړی چې ګنې ستړی شو یا اوږې شو داسې وایي نو دا به ورته د دې وجې نه وایي چې ورته به ورپسې وایي بما صبرتم په دې وجه چې تاسو صبر کړی وښه صبر او صبر په دین استقامت ته وایي هسې چې سړی ول خوري دې ته صبر نه وایي په دین باندې استقامت ته صبر وایي په باران کې سبق لرا تل نه سب استقامت ته صبر دی ښه خدای دې ستاسو زموږ ټولو نصیب کړي فنعم عقب الدار او دا بهترین انجام والا کور دی دا جنت دا هغه یو طرف ذکر کا اوس دوزخیان ذکر کوي خدای دې مساتی والذین ینقضون عهد الله او هغه خلق چې څوک د الله سره کړی شوی وعده ماتی من بعد میثاقه پس د دې نه چې هغه مضبوطه کړې ده مطلب دا دی چې د ده په فطرت کې الله پاک دغه ایښې دی دا شی ایښې دی چې دی به دا وعده پوره کوي او دی نه پوره کوي ویقطعون ما امر الله به ان یوصل او دی پرې کوي هغه څه چې څه د پوره کولو د پاره ورته الله پاک حکم کړی دی د منلو یې ورته ویلي چې زما ومنه او هغه دی نه مني او بل دا ده چې ویفسدون فی الارض په ځمکه کې فساد کوي د ځمکه د فساد بېشماره شکلونه دي ښه بېشماره د دنیا بلا سیزونه دي چې دا په ځمکه کې فساد دی اسراف تبذیر د خلکو حقوق وال په خلکو ظلم کول قتل ناحق بدکاری غلا دا د دنیا بلا سیزونه دي دا د ځمکې فساد دی نو د دې خلکو د پاره څه دي اولئک لهم اللعنه د دې خلکو د پاره د خدای لعنت دی او لعنت د الله د رحمت نه لرې کېدو ته وایي ولهم سوء الدار او د دې د پاره ناکاره کور دی چې هغه جهنم دی نعوذ بالله من ذلک الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر اوس دا یو ډېر مزیدار خبره په دې ځای کې د دې لپاره کوي چې اسې نه ده چا دا خیال راشي چې چا سره دنیایي ساز او سامان ډېر دی د دنیا سیزونه او د دنیا وسایل او ذرایع دا ورسره ډېر دي نو ګنې دا د ده لپاره د خدای په نیز د مقبولیت علامت ده نه نه داسې نه ده الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر الله پاک فراخه کوي رزق چې چاته خوښ شي او تنګوي رزق چاله فراخه رزق ورکوي او چا باندې تنګي
دا دا اللہ اختیار دے پدے کے گورے دا دنیا دا آخرت دا مقبولیت سکار نشتا خا. دنیا کے چا سر ڈیر پیسے چا سر ڈیر دغا وسائل او ذرائع او جن سامانون ای دے دا مطلب نہیں چا دا دا خدای خوخ دے کلب ای او دا خدای بخوخی او کلب نی او دا خدای بخوخی. مالداری دا خدای دا پنیز بانے نا دا مقبولیت علامت تے او نا دا مردودیت علامت تے بس دا خدا اللہ خواہ خدا چل دا اخبل حکمت مطابق ورکڑا کئی. پیغمبر علیہ السلام و السلام یو رضی دا کور نروت پسرا گرمکے نا ابو بکر رضی اللہ نو لار کے ہو وتے وے ابو بکر سکے پلار کے آخو ڈیر زیات مزاج شناس ہو کے نا ابو بکر اگر وہ تبھی جی روتے ہو مما ویچ اس تاسو دیدار ہوش تاسو بہوئی نا مام ہاں زدر مانے پوئے مچے تا دلو گی لیلہ سر ہوتے نو پدے کہ عمر رضی اللہ عنہ روت وی عمرہ تولی روتے وی زگو جی لوگی ریجتے ماں سشتا نا ماں نو مدغا چل ابو بکر سر امو خو دا اگر خپل لوگا کی مطلب نو اگر ویچ اصل کی زب پیغمبر پاک تا دا ہوئے ماں چیز دا لوگی دلہ سر ہوتے ماں نو دی با پریشان شی چی دا دیل اگی دی نو زد خپل لوگی دلہ سر پیغمبر پاک پریشان کول نو گوارم وی خر زر آزینو چی دا کم سیستا سو رئیستی دے و مغیزم رئیستی ماں دا کورا نو دے و صحابی وارے اٹھا کھو نو اگر کور نو دا غنم ابو الحیسم ابن تیہانو اگر کور کے نو و تیوی خزے کسی تشوا و تیوی ابو الحیسم نشتا وی نا وی اگر جی دا خوگو ابو لطلے دے یعنی کور کے خوگی ابو نشتا نو چا تیو کوئی بھئی اگر با خوگی نو داغی نو براوڑی اجوڑوار کلو کلو دے دیوار کر دریوار دن نلالا پا دے کیا رو رسے دا او مشکی پا اگا دے چی دی دریوار اولی دل پل کور کے نو جوڑو پیغمبر پاک مانے را گوٹش او طولی خکل که او بس بیکینو او زرد کجورو یو نگرولو تیار سانگا ویجی خوره بس نو پیغمبر پاک دا هر خبری نزان زن لیو خبر روزی گوره خواه پیغمبر پاک و تاوی دا غنچه ندرال شکولی ننو مطلب دا دے چی دا غنچه ندرال شکولی نا چی راتا تیاری خیوی ام سوکو کنا اگا و تاوی جی اصل که دا غنچه که پخیمشتا نیم پختم پکشتا کچم پکشتا نو دا میلمه دا سڑی پتا نی لگی چی دا دا وڈی را پخا خواه خی که لگ پخا بے خواه خی که کچا بے خواه خی نو ما آوی چی بس دا تا غنچه که دم چی ستاز با کسی خواه خی نو بس خورای با او تاسو دا خورای او زد دا غوخا پخو ما نو پیغمبر پاک و تاوی چی گوری دا سی چی لیلال نکی چی آغا پی کئی وی خوا نو بس یوی والا چی لی یا چی لی والا لال که او بیا غا پوخ که او غا خیر والا او غا خزی زر زر دوڑای و سو پا خیکر نو پیغمبر پاک اغا دوڑای چی اغا رولا ناغی معنی اغا غا خا که خود زانتا او غوڑای او ده و سر ووی وی دا اغا نعیم ده چی دا قیامت پا روز بیتا پوس که گی سم ملتس الون یوم ازین عن النعیم تاسو نمان نعمتونو تا پوس که گی چی تاسو دا غی سو شکریہ دا کرو نو دا اغا نعیم دے اگر کجوری او بیاور پاسے ڈوڑے او غوخا دا اغا نعیم دے چھے مونگ نوے تپوس کی گیا غیبو توی دا دیو ہم تپوس کی گیا او دا دین تب تپوس کی گیا چھے ماں نعمت در کرو تا سو شکریہ دا کرا اسے اس بزد دا ہوئے ماں چھے زمونگ نوے دا کم کم سی تپوس کی گیا دا کم کم شیبہ تپوس کی گیا نو بس پخوا چھے کم سیزو نا بادشاہنو سارا تصور کے دے شکا نا بادشاہوں سارا دا بلور مایو دا کتن ہے کہ دا فرعون کٹ پکے خوا دا فرعون کٹ وی دا کٹ دے دا فرعون کٹ دے
داغی نه ډېر قیمتي قیمتي کټونه که اوس مونږ سمولو. فرعون خو پاوانو البته هغه به چېرته پخر سورېده یا به پاس سورېده بس موږ پاوالو ځو. خو دا څیزونه دا ساز او سامان دا ذرایع اوس دا د الله په نس باندې د مقبولیت هم نه دی علامت او د دې نه دی چې د دې د خدای بدی شي کنه دواړه نه دی. چا سره به ډېرې مالی بیا هم د خدای خوښي ځکه چې هغه به د هغه مال حق ادا کوي په حلاله به یې ګټلي په حلاله به یې خرچ کوي نو بیا خو ښه دی مال خو ډېر ښه دی چې مال در سره وي نو حج به لاړ شي کنه چې سړی د پو ماتوتي کنه د یوه پاڼه ورپورې نه نه بس حج له لړ شي او زکات بس ورکي او په جهاد کې بس ولګي او جمعات به بس جوړ کړي او نه غریبي چې کوم نه نو دغه ده یعنی د خدای په نس باندې څه د نامک د نامقبولیت علامت دی چې کنه دی غریب دی نو خدای بده شي او یا خوښ دی نو غریب کړی دی نه نه بس دا یو جدا نظام دی د الله یو حکمت دی بعضې سړی غریب ومي او ښه ایک نمبر د خدای دشمن ومي ای غریب او د خدای دشمني ا پښتو کې یو متل دی د الکانو له نور چې ګوري د خواري پیشو لا بدی نوکاري د خواري پیشو ډېرې بدی نوکاري نو بعضې سړی به ښه غریب وي او ورسره ښه ایک نمبر رامي او بعضې سړی مالداري او سمي او کله د دې برعکس وي نو د رزق فراخي دا د الله طرف نه یو فیصله ده بس د هغه د حکمت ته لاندې ده او په دې نه جنت تتله چې دونه په دوزخ تتله نو الله یبسط الرزق الله فراخه کوي رزق چې چاته خوښه شي ويقدر او تنګي وفرحوا بالحیات الدنیا خدا دا چې دا انسانان چې دي د دنیایي ژوند باندې خوشاله دي بس بس په دنیا چې څه ویلو بس په دې خوشاله کی ومل حیات الدنیا فی الاخره الا متاع او د دنیا دنیایي ژوند چې دی دا د آخرت په مقابله کې نه دی مگر صرف د استعمال یو شی دی بس د استعمال یو سامان دی بس دا خو برتنې کی چیز څه ته وایي که نه یعنی هغه مقصودی کار پہ سړی اوکې نو د دې دپاره د دنیا د دې دپاره خو نه چې دا مقصود دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم افمن یعلم آیا هغه څوک چې پوهیږي انما انزل الیک چې هغه څه چې مونږ هغه څه چې نازل کړي شوي دي تا ته من ربک ستا د رب د طرفه الحق عمدا حق دی کمن هو اعمى نو دې د هغه چا په شان دی چې څوک ړوند دي انما يتذكر اولو الالباب بیشک نصیحت حاصلې خاوندان د عقلونو الذين هغه کسان یوفون چې هغه پوره کوي بعهد الله د الله وعده ولا ينقضون الميثاق او نه ماتوي وعده والذين او هغه کسان یسویلونا چی پورکی ما امر الله به اغا چی کم حکم کرده اللہ پاک دا اغی ان یوسلا دا پورکولو ویخشون ربهم او یریگی دا خپل ربنا ویخافون او یریگی سوء الحساب د ناکار حساب نه والذین او هغه کسان صبر ابتغاء چې صبر کوي د پاره د تلاش کولو وجه ربهم د رضامندۍ د خپل رب و اقاموا الصلاة او منځ قائمی و انفقوا او خرچ کوي مما رزقناهم دا اغا مال نه چې کوم مونږ دی لور کړی دی سرن پپټه
وعلانيةً أو بخكارة ويدرؤون أو دفقي بالحسنتي پنیکے باندی السیئتا بدیل را اولائکا دا خلق لهم عقبت دار دا دید پارا کل کور دے انجام والا جنات عدن چی باغون دا وسیدو دی یدخلونها چی دی باغی تا داخلی گی ومن صلح من آبائهم او هغا چکم نیکان وی دی پلاران و ازواجهم او دی خزی و ذریاتهم او دی بچی والملائکتو او فرشتی یدخلون علیهم داخلی گی با پدوی باندے من کل باب پہر دروازہ سلام علیکم او دی تب وی چی پتاسو دی سلامی بما صبرتم پا دی وجہ چی تاسو صبر کرو فنعم عقبت دار پس بہترین انجام والا کور دے واللزین او اغ کسان ینقضون چماتی عهد الله دا اللہ وعدا من بعد میثاقه پس دا غید مضبوطولنا ویقطعون او پریکی ما امر الله به هغا سوچ حکم کردے اللہ پاک دا اغی ان یوسولا دا پورا کولو ویفسدون فی الارض او فساد کی پزمکا اولائکا دا خلق لهم اللعنتو دا دید پارا لعنت تے ولهم او دا دید پارا سوء الدار ناکار کور دے اللہ یبسط الرزق اللہ فراخ کی رزق لمن یشاء چاہتے چی خوخشی ویقدر او پا اندازہ ورکی وفرحو او دی خوشالیگی بالحیات الدنیا پا جن دنیا بھی باندے ومل حیات الدنیا او ند جن دنیا بھی فی الاخرتے دا آخرت پا مقابلہ کے الا متاع مگر دا ضرورت سامان دے دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نا روایت تے چھے پیغمبر علیہ السلام فرمائی انہا ستکون بعدی اثرتن زردہ چھے زمان رستو بس مدہ پس اثر شوروش او اثر دیتا ہوئی چھے د کم و خلق و پلاس کے اختیار دے نو اغیب دا دغیق پل اختیار نا غلط فیدا اخلے نو بس دا دے با دا پا اسنی دور کے مطلب دا چے سنگ بند نا نا سنگ با بند ہوئی چے نا نشتا چے دا چا پلاس کے کم اختیار دے نو اغیب دا غیق اختیار نا غلط فیدا اخلے او مستحق باندی غیر مستحق لے ترجیح ورکے دا سے نو پا آسانا پختو کے مطلب دا شو چے میرٹ مکار نشی اگشتے دا پا باندی سوار لسا وکال مخی پیغمبر پاک کوئی لی چے میرٹ باندی مکار نشلی گی
اقربا پروری وی د رشتے په بنیاد به خلک عہدے ور کوي تقسیموي با او د نور تعلقات په بنیاد باندې با رشتے تک دا عہدے تقسیمیږي او مناسب و امور تنکرونها او نور به داسې ډېر کارونه وي چې هغه به تاسو ډېر ناشنا ولګي خو سبق کیږي نو او دا داسې اوس دې کې پوچھیم شک نشته چې حکومت دا چل کوي خدا خبرې چې کړی ده نو دې کې حکومت نه یاد کړی پیغمبر پاک خدا سے نہیں ویلے چھے حاکمان بدا سے کہے ہر سڑے دا سے دے ہر سڑے دا سے دے خو چالے اختیار راگ لے چالے نہیں راگ لے نو چھے چالے اختیار راگ لے نو دا سے بنی چھے کنی دنیا بدا دا سے خلقوں نے خالی کی گی چھے غبا مستحق تا داغ حق رسائے دا سے بنی چھے کنی ٹول خلق بدا سے خو چې سړی نظر واچي نو لکه داسې خلک به سونئ چې هغه به استحقاق په بنیاد باندې هغه شی د میرټ په بنیاد وایي دا نو دا خبره صرف د حکومت دپاره نه ده حکومت خو تباه برباد دی هغه خو چې څه دی هغه دي که نه خو شی دا دی چې لکه ټوله ذمه داري سړی د حکومت په سر ور واچي نو د دې خبرې دا مطلب شه چې زما هېڅ ذمه داري نشته د دې دا مطلب شه زما په اوږو هېڅ بوج نشته نو بس وزیر اعظم پوشا او صدر پوشا اغی با د دې میرټ د غلط استعمال د وجه کې اغی کوي او کده اغی کارندگان کوي او وزیر اعلی کوي او گورنر کوي او کده نور خلک کوي نو د خدای دوزخ پوشا او دی پوشا اغی باندې هغه زمون کار زمون درد سر نه آیا موږ نو په قیامت کې دا تپوس کیږي چې د وطن صدر او وزیر اعظم او وزیر داخله او وزیر خارجه څه کول قیامت کې موږ نه دا تپوس کیږي نه زمونږ چې سونه جورسډکشن دی موږ خو به د هغې جواب دهی که نه نو هغه زمونږ د هغه دار اختیار او مطابق موږ د هغه خپلو اختیاراتو غلط استعمال کوو که نه کوو بس دا شی دی چې چاته سونه اختیار ملو دی نو دی د هغې مطابق صحیح چلیږي او که نه غلط استعمال کوي خپل غلط قلم استعمالوي غلط اختیار استعمالوي یعنی اختیار غلط ځای کې استعمالوي نو که استعمالوي نو دا حدیث ورته متوجه دی او که نه استعمالوي د تبلیغ والا خبره وایي که دا صفات په تاسو کې د نیکۍ صفات یادوي که نه وایي که دا نیکۍ دا صفات په تاسو کې ای نو شکر کوی او که درکینی نو بیا فکر کوی نو په ځان فکر پکار دی یوه او دوه امور تنکرونها نور کارونه چې هغه په تاسو ډېر ناشنا وګڼئ چې را روان دي او اوس هر روز یو ناشنا کار کیږي هر روز ناشنا کار کیږي په دوو ملکونو کې یو پاکستان کې یو سعودي عرب کې امریکا کې سب نه کیږي او ماغه خلک دی او ماغه د سار پاسي او بس بیا ډوډۍ خوري بیا ډوډۍ غره تیجه او بس بیا منډې تبدیلی راغلی ده نو دې وطن کې ده او په سعودي عرب کې ده لکه دا تصور چا کولی شي چې سعودي کې دی د سټیج د پاسه فنکاران ګډیږي او لاندې خلک لاسونه پړقوي دا تصور چا کولی شي نو دا امور تنکرونها کارون راځي او تاسو باندې به ډېر ناشنا لګي نو هغې وویل چې یا رسول الله فما تأمرنا ستاسو موږ ته څه حکم دی وی تؤدون الحق الذي علیکم که بل څوک په تاسو باندې خپل حق راړئ نو هغه ته د هغه حق ور ورسوئ او د بل چا نه خپل حق مه غواړئ خپل حق د الله نه غواړئ بس ځکه چې که خلک ټول د یو بل نه خپل حقوق غواړي نو ټولو خلکو به یو بل له ګریوان ته لاسه چولی بلی چوهې کا کیل به یار وخت نو چې د چا در باندې حق دی واقع کې د شریعت مطابق هغه له د هغه حق ورکې په واقع کې چې د هغه حق کیږي نو ورېږئ والا او که د هغه په تاسو څه حق وي نو مې غواړی ته خپل حق د الله نه وغواړه نو الله به درته د غیب د خزانو نه بس حق درکړي د انسانانو ته به دې نه محتاج کوي ورپسې روایت چې دی نو هغه هم د دې قسم نه دی اصل کې خو هغه د اسید ابن حزیر رضی الله عنه نه دی د بخاری او مسلم روایت دی ان رجلا من الانصار قال یا رسول الله د انصارو یو سړی نو هغه پیغمبر پاک ته وی صاحب الا تستعملنی کما استعملت فلانا ما جی په پلانکی ځای باندې داسې یو حاکم کې نه لکه پلانکی سړی چې دی حاکم کو
مال اختیارات او یاداس یو ڈیوٹی نہ رکھے. پیغمبر پاک کو تو فرمائل وے انکم ستلقون بعدی اثرتن زمانہ رستو بکورے اثر راشی نو دا اثر ٹکے بیا رہے اختیارات مغوڑے بیا باغ ذمہ دار ہے سر تو نشہ رسولے گورے اختیار اختیار مغوڑے زب و مشر شما لگا اس خل کو اختیار وقت ہو بس ہے نا اختیارات والے اور کلیشو رکا بیا دا ڈیوٹی بنے شے کولے او اثر بھائی تا صبح سر ہی سر میں لاوے گیا او سر دق تو ہوئے چدا اختیارات و غلط استعمال بھائی بیا کرے تو بھی بیا ابا سے چوستا مات چاوے کرسے ڈیر نہ کار شے کرسے ڈیر زیاد نہ کار شے پیسے دونوں ناکار نہیں سو جدا کرسے دا لیکن دی کرسے دا پارا خلق پیسے استعمال ہی کرنے لگیا دی او بیا وتوی وی فس بیرو صبر کوے بس بس چھ سونا ستاسو سدی بس آگے آگے دقیقے چلے گئے او حتی تلقونی علی الحوض صبر کوے تردے چھ تاسو ملاقات با ما سر پا حوض کوثر بنے کی گئے. اختیارات مغوڑا ہے چانا مال اختیار رکھا او پدے او پیغمبر پاک دیر زیاد غصہ کی دم اس وقت ہوئی جی مال اختیار رکھے. اللهم صل على محمد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله زمونږ در ټول د ایمان حفاظت وک. يا الله زمونږ د اعمال او زمونږ د اخلاص حفاظت وک. زمونږ د نظر او حفاظت وک. زمونږ د غوګونو حفاظت وک. زمونږ د جبه حفاظت وک. د حرام وینا نه زمونږ جبه محفوظ او ساته. او د حرام لیدو کتو نه زمونږ د غوګونو اورېدو نه خدای مونږ د حرامونو محفوظ او ساته. د حرام نوړای نم خدای ته محفوظ وساته. د خلکو د حق دوالو نم ته محفوظ وساته. په دې زمانہ کې چې سونه فتنې دي او مصیبتونه دي دشمنې دي بیمارې دي خدای دغه ټولو نه مونږ ته حفاظت نصیب کړي. او چې څوک پکې مبتلای نو ته ته د خپلو خزانو نه شفا نصیب کړي. په دې ناسته جمع کې یا نور مرګرو کې چې اچھا مور او پلار دواړه وفاتی یا یو وفاتی خدای ته جنتونه نصیب کړي. او چې اچھا جمدی نو ښه صحت او اعمال صالحه نصیب کړي. صلی الله تعالی.